نورستان د شپږ نیم کیلومتر سړک په جوړېدو سره د بدخشان ولایت له سرحدي نقطې سره وصل شو. د نورستان مرکز اړوند د اچ ټي وي د سیمدارۍ شپږ نیم کیلومتره سړک چې نورستان ولایت د بدخشان له سرحدي نقطې سره وصلوي، دوه میاشتې مخکې د جوړېدو چارې د ولایتي ادارې ولسونو په ګډې همکارۍ پیل شوې وې، چې تېره ورځ د نورستان والي قاري زین الله عابدین عابد لخوا ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. دلته موږ یو حوض لرو او ډېر ښایسته د تفریح لپاره د سیلانیانو لپاره یو ښایسته ځای ده، نو دلته سرک راورسو او نن هم ګټې اخیستنې ته وسپارم. بل لور ته د سیمې ځای اوسیدونکي خوښ دي، وایي په راتلونکي کې غواړي چې په دغه سرحدي سیمه کې د سیلانیانو لپاره هوټلونه جوړ او د اوسیدو ځایونه برابر کړي. تقریبا چې تیر کال ویل کېږي چې د اختر خواوشا کې 80,000 سیلانیان نورستان ته راغلي دي، په هغو کې چې ډېر نه وي 50-60,000 سیلانیان ضرور دا کوشش کوي چې نور پښتوي ته راشي او پښتوي کې بیا دغه سیم دره وویني، دغه دره چې اوس والي صاحب پکې سړک جوړ کړ دغه درې دغه ساحې وویني. نو اوس دا شپږ کیلومتره سړک چې نور هم ووهل شو، چمنونه منځ کې راغلي، جنګلونه راغلل، نورې ساحې د پوښښ لاندې د سړک د پوښښ لاندې راغلل، نو انشاءالله سیلانیان به بیا نو پرون لکه څنګه چې والي صاحب د هغه غري څوکې پورې لاړه او واورې ته ورسېدل او بېرته راواپس شو، نو هر سیلانی چې راځي هغه خپله دا هڅه کوي چې هغه نقطې ته ځان ورسوي چې هغه آخري نقطه یې آخري ساحه یې چمنونه یې اوبه یې رڼې یې شینې اوبه یې هلته ځان ورسوي چینې وګوري. ډېر مشکلاتو سره موږ مخامخ ولو، لړګي وړل شو، د مالونو ضروریات شو واخ شو او سیلانیان به چې راتلل نو بیچارګان به ډېر ښکته پاتې وو. دا بره منطقې چې دلته چمنونه دي حوضونه دي، نو دا منطقې لیدلو نه به هغوی پاتې وو. اوس د والي صاحب په مرسته باندې دا شپږ نیم کیلومتره سړک نور ووالي شو. تقریبا د سیمدرې آخري سر کې موږ ولاړ یو او نور دا طرفونه چې ګورې دا ټول د بدخشان سره لګېدلي ځایونه دي. په مشوره یو چې روړه خیمهګانې ولګو او برقم والی صاحب څه ویل دي شروع همکاري وکړي، برقم یو زمینی برابر شي شروع دلته یو 50 کیلوواټه برق موږ مکان لري جوړي کو او اوبه هم انشاءالله پریمانه اوبه دي او زه مناسب ځای لرو کده سی وش انشاءالله خلک به ډېر خوشحاله مونږ. د یادونې وړ ده چې د سیمې د اوسیدونکو پر وینا په تیرو اخترونو کې یادې سیمې ته شاوخوا 80,000 سیلانیان راغلي وو، خو د سړک د نشتون له امله له ګڼو ستونزو سره مخ ول، چې اوس د دې سړک په جوړېدو سره د دوی ستونزې هوارې شوې.